سره دښمنۍ پر درته ډیره ګرانه پریوزي. ځان پوه کړه. یو وار دې خدای دې زما مخ له راولي، یا ګوره چې زه د ده سره څه عمل کوم. او که زما شملې ته چا لاس ور واچوي، خدای زه به غدار، هغه خلق هر څه به ختم. تعلیم او تربیت اصل کې د مور پلار سرپرستی نه بغیر ممکن نه وي. اسې دلته ماته د خپلوالۍ یو احساس ودی کیږي. زموږ خیال او فکر یو شان دی، ځکه تاسو چېرته وخت وباسئ او زموږ طرف ته پېښ وکړئ. ولې نه، زه به خامخا زیرېږم، خامخا چې موږ اوس هغه د خپل زړه ټوټه پر هم ورکړو. خو د شمشا پلار زما ضرور سره هغه کړې وعده هغه لوز د دې خبرې برخې ته پدشته نه شي. انشاته خبره ختمه. زما رور هغه د هغه خبره وه باد یوړه، ستا رور خبره چیړلې وه. خو نه دا دې چپ وه تا ول څه کول؟ زما مطلب دی دلته د راتګ څه مخکې زه په پوهنتون کې استاد ځوانانو مې هیله ورکوم. تا څه وایې؟ بیا تو پام راغی، هر څه یې د ځانه سره یوړل، ټول وطن لوټې لوټې شو. نو بیا د سر د پټولو دپاره اسمان، او نو بیا د پښو د شولو دپاره مځکه وم. سم ځکه راباندې تنګه شوه، نو بیا دلته راواوښتم. دلته چې زه لاړم، دلته دا احساس راته وشو. ما ویلې چې د دې وطن ځکه ټوله شنه زرغونه سي، خو بیا به هم څوک په درنه سترګه راته ونه ګوري. ته دا څوکه بچی چې د شالم خان او د هغه د کورنۍ په حق لمال ټول معلومات وروړه، ما اورېدلی دي چې د هغې څه دښمنه غونډه کېده. پوه شوم چې تاسو هېڅ فکر مه کوئ، زه به درته ټول تفصیل وروړم. اسې هغه خلک ښه خلک دي، او بیا زاهد او وزیر دا دواړه کلاسونه پاتې شوي دي. زاهد خپله تسلي کړې ده، هغه خو په دې رشته خوشحاله هم دی. چاچی چې تاسو په سلا رضای او خوشحاله یې، بس رسخته کې پرخه ښه بیا بچی موږ غواړو چې دا فرزم ترسره کړو. مورې رڼا چې خاندي څومره ښایسته ښکاري. رڼا دا دومره ښکلې ښایسته به نه ښکاري. وعلیکم السلام. دا خو صادر دی مورې، دا خو هغه صادر دی لکه هغه ورځ چې لاله ماله راوړی وو. ښایسته صادر دی رڼا. لورې راشه. Thank you.
هغې په کې لیکلي دي چې له جنګ له کبله وطن ته ډېر زیان رسېدلی دی. د امن و امان حالات ډېر زیات خراب دي او ته په خدای یقین وکړه چې پرونۍ کومه حمله شوې ده خودکش مایې کې 50 تنه مړ دي. پوره 50 کسه. خدای خبر، خدای خبر دا جګړه به کله ختمې شي او کې شي. بس خدای خبر. دا جنگ د جنګ سازو دپاره هم دغونه نقصان دی دی سونه چې د جنګ کوونکو دپاره دی. خو په داسې حالاتو کې خوانده او تعلیم یافته خلک لار چا زیات متاثره کېږي. دا خو دا درته وایي چې سبق ته کمزوری ویلی دی. زما کا په یو مستۍ کې اچولی و. شادم خان خبرې کوم. آو ومې پېژندې، څنګه یې تاسو؟ شکر دی ټیک ټاک یم. بس ډېرې ورځې شوې مې چې تاسو سره لیدل کتل وکړم. هر کله هر کله، ستاسو خپل ځای دی، زه خو به ډېر خوشحاله شم. مونږ وی چې تاسو زمونږ کلي ته راشئ، دعوت درته درکوم. چې تاسو د دوستۍ لاس را وړاندې کړو نو مونږ به ته هرکلی کوو، مونږ به ضرور راځي یو بل ته. نو بس که خدای کړی خیر وي نو سبا به زه ستاسو په انتظار یم. او ګوره ماشومان هم ځان سره راولي. ماشومان به کور کې کفشپ لګوي او مونږ به په ځمکو چکر ولګو. خوښه مې ده، بلنه په سر سترګو، مونږ به ضرور درځو. زه ستاسو مشکور یم چې تاسو زمونږ دعوت قبول کړو. زه به سبا ستاسو په تمه یم. او جی سمه ده، انشاءالله. بیخي سمه ده. بچی می جوړه سبق وای جی موري، امتحانونه مې نږدې دي. کنه وای بچی وای، او دې روز به خو سبق له ډېر زور ورکا. جی بس پرخی بچی تا سر می یوه خبره کوله. جی اورم. پرخی بچی تا ته ښه پته ده چې ته زموږ همدکه یوه لور یې، هغه هم یوه سپینه. د دې کور رڼاګانې په تا باندې جوړې دي. خو دا خو یو دستور دی چې لور خور پېغله شي نو د پردي کور شي. ټیک ده مورې، خو ماته خو لا سبق پاتې دی، زه چېرته هم نه ځم. بس څه که نه لورې، نور به څومره سبق وې؟ سبا موږ د هغوی کلي ته روان یو، هغوی بلنه را کړې ده، د هغوی مېلمانه یو. نو ګینې تاسو آکو نه بچي، سبا به موږ د خیر سره ځو، کور کلی به یې ووینو او ملاقات به وشي. اوهو مورې بچي، هغوی ډېر ښه خلک دي او هغوی غواړي چې زموږ د کور بوډۍ دي، د هغوی د کور ښایست شي. مورې بس زه چېرته هم نه ځم. ګوره بچي، ستا رایې او مرضي معلومول هم پکار دي که نه؟ هره خبره په ټوکو ماړوه. زما په خیال خو دا رشته ډېره ښه ده، خو چې ستاسو مرضي ده. مورې چې تاسو فیصله کړې ده نو بیا مالې تپوس څه ضرورت دی؟ زموږ په خیال دا رشته ستا لپاره هر لحاظ سره ښه ده، ستا خو پسې اعتراض نشته. بچي ته غلې ولې شوې؟ تاسو زما مور او پلار یې، ما لپاره به ښه سوچ کوئ. بچي لا هم فیصله نه ده کړې، ځکه خو ستا د مرضۍ تپوس کوم. مورې تاسو ما ولې د کوره وباسئ؟ خبره مه بدلوه بچي. مورې تاسو زما مور او پلار یې، ما لپاره به هم ښه سوچ کوئ. آفرین شه بچي، سبا له تا نه همدا امید و. الله دې ستا په شان لوڼه هر چاره ورکړي. خوشحاله اوسئ.
زه لګیا په ایجوکیشن کرپشن باندې او تاسو ډاکومنټري جوړوم کنه چې دنیا ورته حیران نو بیا تیار اوسه ډیر زر بخې معنی کی اها زخ په معنی کی دوه لانیمه او سم مشران وي چې راستو سه په لوی لار کې ملاستو سه اسې شینشه ته خبرې سنه ستاریشته ول زما ډیر خوختي پرخه دا زما سټایل دی او دې سټایل په سټی ډیر جنې کیمري او تم پاره کی وي ښه په دې خوش فهمه کې موسه پوي شوي اها زه ډېر حقیقت پسند يم خاص په خوش فهمه کې اساره دوه والا انسان نه يم او مصروفیت خشه دی کنه او انسان چې مصروف وي کنه دا ته پته ده چې ځان د پاره ورته وخت نه ملوي ځان لږ ټایم ورکوا یني سمې کې بسنګا زه نور خلک سم پوي شي مردا مې داده چې دا ظلم او د جبر خلاف شکل आवाज وچ ټول کنه نو هغه سره زمان کې دا په خپل سمې دي اسې پرخي یو خبر ورته کوم او مشرانو زمو متعلق سوچ کړی دی څه سلسله کې څنګه سوچ د دې کوره د وستو سوچ سرجان ورور دا قیم خان را کړی ته برای چیرې وې ما ستاره انتظار وکي یاره برای ز په خپل کار وختو ما کار شروع کړی دي څنګه کار چې دا خلک کوي نشکر خان پر کوم لار چې روان سوې خپل پښې به د ویني ویني سي تاسو مکوه من سرجان ورور زما سره بل لار نسته مخته ډیر پوه سړی بدلی وي خو زما په دې هیڅ پروا نسته د دې دا مطلب خو نه دی چې د سړی تاریخ نه وي او هغه د پخلو کې زار واچي زما د پوهولو او د پوهېدلو طاقت ختم سوی دی او ته خو زما په حالاتو ښه خبرې تا ته معلومه ده زه پوهېږم الله دې وکړي چې ستاسو سترګو رڼا زر تر زره په لاس درسي زه پوهېږم ستا په خبرو خو زما سره بله لار نشته او خانجي زما سره وعده کړې ده چې هغوی که هر څنګه وي زما لور به لټوي زما لور به راپیدا کوي و ما خیال به نرازی کشکی زیزنی و لرازی
دلته پټې او زه به تاسو دور دوري ګورم. زه ستاسو سره خبرې نه کوم. واه تاسو ناراضه لمه سره ستا یې پسه که ناراضه یم او که خوشحاله یم. ښه نو ته ما ته وګوره او دا خبره وکړه. ولې ستا طرف ته وګورم؟ مبارک دې سره. ګل رخ زنن ډېر خوشحاله یم ځکه چې ستا مشرانو زموږ جرګه ومنله.